يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ترحر سوران دي ددي درانا مجلس تولو درانو قدن والو تا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورونو خوشيو چه دا ننگرحار هميشه بحار پا نارنجگل دودیز مشاعری که ستاسو سره ګډون کوو. زه نه غواړم اوږدې خبرې وکړم، یوازې او یوازې د شاعرانو لیکوالانو څومه هیله او غوښتنه ده چې په خپلو شعرونو کې د افغانانو د وحدت یوون پیوستون لپاره کار وکوي. همدا ډول زموږ د ځوانانو د ټولنې د اذهانو د تنویر او رغونې دپاره کار وکوي. شاعران واقعا د ټولنې ترجمانان دي. شعر هغه کمال دی چې کولی سي د خلکو اذهان مثبت لور ته سوقي. اسلامي عمارت په ځانګړې توګه اطلاعات و فرهنګ وزارت په هیواد کې د ټولو شاعرانو حمایت ملاتړ او لاسنیوی کوي. هیله او غوښتنه مو دا ده چې شاعران ورونه بیا هم د ټولنې دردونه ستونزې کړاوونه حقایق د شعر په ژبه باندې څرګند کړي او هیوادوال وحدت و یوون و پیوستون ته راوبولي. نور نه غواړم ستاسو قیمتي وخت ونیسم ومن الله توفیق.